خدا سوکړی هغه وطن دا وطن والا تباہ برباد نستا په وطن کې دا شهادت راغلی دي چې کوم فیډبک راځي دا یو ستیک کار جوړه دی لا کوزه دا هرڅه حالات د سمور جوړ دي چې هرڅه خط خپل ځوان نسی کولای ستا د وطن اوبه وچېږي ستا د وطن زراعت ختمېږي ستا د وطن 70% 75% سورس اف انکم سي دي آمدن سي دي هغه د اګریکلچر ده هغه د وخت تر سوي نا اهل او حکمرانانو په وجه چې دوی خپل زراعت اوبه دا یې بیلنس نه کوي د هغه لپاره یې منصوبې نه کوي جوړې نن لور لورلای نن د کلاسیکلا نن د خانوزۍ د کان ستا د ګلستان ستا د پښې ستا د توبو ستا د زیارت خل لګیا دي درختي باس دا به ټول کړو پیسې وې چې نن دغه مور پلار یې امیدت کړی یو خوارې کړې یو څو پسونه خرڅ کړي یو ګزاره پرې کړې زما استاد په ټول وطن کې مالداري دي افسرات پر دې باندې په دې نشتي کې دا بچان دا غري دا نو په کوم پر لا نه نه هغه هغه نه داسې هغه سره مخامخ دي چې زمیندارانو د یادې درخت نه دي باغونه بارس دي او چې درخت وره بدل کېدی باغونه وایستل کېده بل خواته ستا د انسانانو تعداد دا غدا ژوند ریکوایرمنټ ورځ په ورځ زیاتېږي دا به څنګه بیلنس کوي ستا دا نوی نسل چې اوس راپورته کېږي دا کوچني بچیان چې راغټېږي ستا سورس اف انکم کوم ضرایع چې دي هغه محدوده کېږي ستا ضروریات زندگی زیاتېږي ستا پاپولیشن زیاتېږي ستا تعلیم اکسپنسیو کېږي ورځ په ورځ میدانی اسمان ته روانه ده نو ستا دا نوی نسل د دې بچې جوړېږي دا به سکرایب وي او په سکرایب کې به دا طالبان به وي طالبان به جوړېږي داعش به جوړېږي قاتلان به جوړېږي دا کوګان به جوړېږي نشایان به جوړېږي ولې چې د دې لپاره مخکې نه یو نوش یا دا مستو نو نن خبره چې په ټول دنیا کې تر ټول دنیا کې تر بوده ارزان راځي چې دا د قسمت په پرتله کوم دا سره لاسونه دا هر ورځ لاسونه دا ډېر کم قیمت ورسره دا په پټ کې په یو څو کې ته کار کوي ډیسپنسری هلته دا ځوانان نه شو په یو کونج کې ډېر سره دا څنګه تور او کاری پر کومه په خبرو په مجلس کې مراسم یې سپېږی پر وښه ما دا داسې معلومه چې د پنجاب راغلي کارګران دي هغه هم شو ما ځکه دا خپل لاس په څو ترسو دا ټول د نړۍ په وښه لاس په څو ترسو خو په بار سره به دې ځای په دوه د سره خو یې د دوی سره لاس په څو پښتانه ته نور مال صحیح دا صرف غټ لاړونه دا غټ مړوندونه ته په څو خرڅ وي موږ یې په درې سو یعنی په دنیا کې تر ټولو ارزان لیبر دی اوس دغه ژوند بدلول غواړي الله پاک دا امید دی
نه په دا کوم عادت کم کوم د خپل عادت د بدو په خپل کوشش د اسمانه په مشکې دا وجود راځي چې ستا ژوند به در بدلوي ستا ژوند به په طوفان کې یو باډي بدلوي او د دې ژوند به د نورو لپاره په اوښ اعتقاد چې دا پښتانه دغه ځای کار نه کوو زه ځینې مثالونه در کوم چې رښتیکې دي ما سستوي دي یو پښتون د دې مزدورۍ په حواله چې زما په بنګله کې کار کوو دا د 97 خبره ده پنجابی مستری و دې مزدور په ښکنځل وکړ زما طبیعت په خراب شو ما دا مزدور راوغوښتی ما ټولې ښکنځل کړو ما ته ویل نواب صاحب دا مساله سره ګډ نه اوسم ریت نو سیمنټ نو اوسم سره ګډ ترک مې په کوم تک سور ښایسته جوړ تک شنې سترګې سره ورشته اون مر ته ولاړو په دې کې کېدو ښکنځلې ورته کېدې ما نو څو کاله په دا کار کړی ولا اته کاله زه دا کار کوم نو ما ټول اته کاله خو ډېر بچی اته کاله کې ستدا مساله ورلې و دا مشتري ته ډېر دی و مشتري ته ګوره چې دا پروډاکټ ته دا مساله څنګه نه دی و دا پروډاکټ څه دی هغه وخت مشتري دریم سو دی اړیو او د پنځو اچار کې جاري نو ما ته په دا اتکاله کې ستدا سینې په دا په دې دا خپل دې په دې دا ته کال دې په ټایم دی په اتکاله کې تاره نه کوسته به دا څو چورې یو د مې جټور یې اوه نو اوس ما دې په تا پام نه کوسته دې ما مخو دې سوچ کو دې فکر کو بې فکر کوم بې سوچ کوم هر کله په کې شنه دی